دوستانو په دا خوځ کې ستاسو ته طریقه درخې ما اس د دغه طریقې په ذره سره تاسو وکولای شئ د خپل موبایل بیټرۍ ل 1% په یو کلیک باندې 100% ته ورسوي. او دوستانو ګورئ د مخ موبایل کې وس نسل 1% چارج ده، نو دغه زو ستاسو لمخه 100% کوم. نو ګور دوستان تاسو کتلای شئ د مخ موبایل کې نسل 1% چارج ده، دلته ګور تاسو کتلای شئ نو وس راځو دغه 100% کو. خالي دغه یو آپشن به تاسو په خپل موبایل کې آن کړئ. کله سم تاسو دغه یو آپشن کې آن کړئ ګور دوستان تاسو کتلای شئ د مخ موبایل کې پوره 100% چارج شو. نو ګور دوستان تاسو کتلای شئ نو دوستانو دغه آپشن به تاسو په خپل موبایل کې څنګه راوړئ، تاسو به کوم وخت استعمالوئ، کوم وخت به پایده ځینې اخلئ، نو په دې ویډیو کې زه تاسو ته مکمله معلومات درکوم. نو ویډیو له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه له دغه طریقې څخه پایده واخلي. نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو ګور دوستانو د دغه آپشن په باره کې څه ضروري خبرې درته کوم. دغه آپشن به صرف تاسو په ایمرجنسي کې استعمالوئ، که چیرې تاسو ځای په سفر روان یاست یا تاسو دای ځای یاست هلته تاسو ته ډېر ضروري ټلیفونان راځي، ضروري مسیجان درته راځي او ستاسو موبایل کې چارج ډېر کم وي، نو تاسو د دغه آپشن په ذره سره خپل د موبایل بیټرۍ 100% کوي، نو بیا تاسو په خپل موبایل کې کار وکړئ. خو دغه آپشن به تاسو 24 غنټې نه استعمالوئ، د نه ستاسو موبایل کې چارج کم شي او تاسو دغه آپشن په خپل موبایل کې آن کوئ، بیا پبجي ګیم کوئ یا فیسبوک استعمالوئ یا بل شی استعمالوئ. نه دوستانو، دغه آپشن صرف تاسو په ایمرجنسي کې استعمالوئ. که چیرې تاسو دغه هر ورځ دغه آپشن استعمال کوئ، نو دغه 100% ستاسو بیټرۍ ته نقصان درسوي، ستاسو بیټرۍ در خرابوي. نو دغه آپشن به صرف او صرف تاسو په ایمرجنسي کې استعمالوئ. نو اوس راځو دوستانو، زه تاسو ته طریقه درښیم چې دغه آپشن به تاسو په خپل موبایل کې څنګه آن کوئ. نو د لپاره سمپل تاسو د خپل موبایل سټینګز خلاص کړئ. کله تاسو د خپل موبایل سټینګز خلاص کړئ، لاندې به راسي، لاندې به تاسو په اباؤټ فون باندې کلیک وکړئ. دلته ولر موږ په خپل موبایل کې ډیولپر آپشن آن کوو. نو لاندې ګورل موږ سره اخري آپشن د اباؤټ فون، په اباؤټ فون باندې به تاسو کلیک وکړئ. بیا لاندې موږ سره سافټویر انفارمیشن ده، په دغه سافټویر انفارمیشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته ګور تاسو ته بولډ نمبر درکوي، په دې باندې به تاسو څلور یا پنځه وار د رقم زر زر کلیک وکړئ. ګوره بیا د موبایل کوډ واړئ، د موبایل کوډ به ورکړئ. نو دلته ګوره وایي ډیولپر موډ هیز بین انیبلډ، د موبایل کې بس ډیولپر موډ آپشن آن شو. ګور کوس موږ اخري تر اوسه دلته موږ ته آپشن راکړي دی ډیولپر آپشنز په نامه، په دغه ډیولپر آپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کلیک تاسو په دغه آپشن باندې به کلیک وکړئ، دغه آپشن به تاسو آن کړئ. کلیک تاسو دغه آپشن آن کړئ، لاندې به راسي، لاندې به تاسو د ډیمو موډ په نامه یو آپشن پیدا کړئ، په دغه ډیمو موډ آپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کلیک تاسو په ډیمو موډ آپشن باندې کلیک وکړئ، ګور به دې کولا اول آپشن د انیبل ډیمو موډ دغه به تاسو آن کړئ. ګور وس تاسو کتلای شئ د موبایل کې وس 1% چارج ده، دغه شو ډیمو موډ دغه آپشن سیم کله تاسو آن کړئ. نو ګور دوستان تاسو کتلای شئ د موبایل کې بیټرۍ سدا هغه 100% اسوله. نو دغه رقم دوستانو، که چیرته تاسو په ډیولپر موډ کې دغه ډیمو موډ آپشن نسی پیدا کولای، اسانه طریقه دا ده چې بیا تاسو په خپل موبایل کې ډیولپر آپشن خلاص کړئ، سرچ ته راسي. په سرچ کې دوستانو تاسو خالي دلته ډیمو ولیکئ، په سرچ کې تاسو ډیمو ولیکئ. کله تاسو په سرچ کې ډیمو ولیکئ، سرچ یې کړئ، نو دلته به تاسو ته په سرچ کې هم ډیمو موډ راوړوي. نو انتظار ته کوو چې موږ ته ډیمو موډ راوړوي. ګور دوستان تاسو کتلای شئ موږ ته ډیمو موډ راوړوي، خالي به کلیک په وکړئ. نو دلته ګور تاسو ته بیا راوړوي، خالي به بیا کلیک په وکړئ. دلته به سمپل تاسو آن کړئ. او کوم چیرې دوستانو دغه آپشن نه استعمالوئ، بیرته دغه آپشن تاسو بند کړئ، دواړه آپشنان بند کړئ. کله تاسو دواړه آپشنان بند کړئ، نو څلور پنځه منټه بعد بیرته موبایل خپل زاړه حالت ته ولاړ شي. که مو زر خپل زاړه حالت ته وړئ، خالي یو وار موبایل ریسټارټ کړئ، نو بیرته به ستاسو د موبایل بیټرۍ سده هغه هغه زاړه موبایل زاړه حالت ته ولاړ شي. نو دوستانو دا یو خبر بیا هم درته کومه چې دغه آپشن به تاسو 24 غنټې نه استعمالوئ، د ګیم لپاره به نه استعمالوئ، د فیسبوک شي لپاره به نه استعمالوئ. کوم چیرې د پبجي لپاره یا د فیسبوک شي لپاره استعمال کوئ، نو دغه ستاسو بیټرۍ ته نقصان درسوي. دغه آپشن به صرف او صرف تاسو په ایمرجنسي کې استعمالوئ، په ایمرجنسي کې تاسو له دغه آپشن څخه فایده اخیستلی شئ. نو دوستانو، کوم چیرې ویډیو خوښ شي، ویډیو در سره لایک کړئ، له خپلو دوستانو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه هم له دغه سټینګ څخه فایده واخلي. نو ملایو په نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.